Assalamu alaikum, granu, khatunku, lidunku, hogo, masaporu. Nandarwala e da mea mandai. Au da nui marketuna jikam jurshui, khajavus kiri jurkiri da ha ga ilaqa ta khem. Da, de khajavus kiri dukanuna. Au marketuna jikam jurshu da ga di. Da, had de megano, da, ca mi pauledi, da, de megano, mandai me, pofanei, da, ca mi regalu ala nasti, da, de mese, mandai me, mandai veciuere, pofanei, da, aqua cealusula. O dir halstou i halte pore rugo gai, na ca de haide uscri de da de mong bote sugui, zmanga gai halco, osam ihtiram ca yaladi, da, dui cadru ki dir halsta. Cucheran, cucheran, pentru că uată-l cu... Să vă uim. Grano, cătun cu măsaporu, au păgolni valanu. Dacă mă pată cei mimdine băiali sini, azi mă vii tu channel de, au dai mimdine băiali știu mi pej de. Azi mă ară video ce căm de, aga pe la YouTube tăhiji. Și dacă mă zău sucă mă nu nimă gândă bat YouTube că jăuli. Au bă dacă e bat ce vărcă mă ce net tizi pasati kigi. Că net tiz nu nu sabale bă gorei. Facebook ta let kigi au YouTube ta de rătet kigi. Mă mira bani u căi masăra YouTube că mi-au zeșei. La că sunt și rasa bă. Facebook e o zi aici, e de sira să YouTube kim ki. Aghe ta subscribe voi, au like voi. Like ki kamal da de, ce ta usta da ma video unka khuakhi ki ta ta pasana i derji. Au sta su pe sa kharcha na razi. Au zman pe o salab zahi moshi ki alaka khalki guri o like e rak. Comment de la ta zarur ka voi mashwarira ka voi ki mai sem da cha luka da cha luka pukhto ki ka voi urdu ki ka voi likal b ki gi di youtube na lan ni cha kam sta su khpal tasveer khari cha ga like kai pakhpal la in she ra shi chi english ki ka urdu ki ki mawagi ki khpal comment zarur ka voi razi ki video da shwami ba مه منډای خو مې د تداوان او خودلا اوس د تری ټوله د خلکو خیمه او خپل حساب کتاب د تخیم د بازار چې څه وي خو اول ابتتاح به د دې سړي نه وکړو یا لکه دا خجورې په څو دي شیر دوه نیم سوه
او دا هغه چیسو چیسو یو سلام او ابلا وان شو او دا شینه بوسودی تو دا چې درم به ها مخیر دې څو دانی دی وی وای سر دې درد دي شي کنه ګولې به وخري ټیک بشي وایا پټکه یو نیم څه په ځم نه نور نه کوم تا قبر وکړ کی اگرانو کتون کو دا مې دې ته وخو دا خدا سره وای په سر به مې دل شي کټول مې کو نه مې ته وخو او دا ازو شینا دې لال روشو دې کټ کې پروت دې سلامونه وایا پر یاد پر بی وایا تیزو پکاو خر او باب زلمان دی زما سپیشل سلام سعودي کی دی پر یاد کی اخیخ کی بس و سلام نور تو تنه وی و خرچم را ولې ک کنا روجا بس بی بخبر خین نو بس تا ته سوی یا منو کمه په شو د سیر سیر په 800 800 روپے سیر یعنی په 200 واه یاره کا په سیر کمه په شو دا سیر 800 ته له کارا کا Thank you.
څنګه چل دی تختو تا سعودي والا د بار بنک مسافر دی لې چوتوي چوتوي زبر عجب ممنم تک تپوس کې نه تا نه کومه کنه یار ته سوې مسافر دی نیوایا وایا بهروان نه به تپوس بخروان نه به تپوس کوم ښه زه صحیح درو او کنه یار آگرانو کتون کو تو بازار من بار نوگی طرف تر وتم دا ویڈیو دتا کوم انشاءاللہ جی سبا بعد تری چوک ویڈیو کوم السلام علیکم کم یوی مالک دی کئی ہاں بچی خٹکی پوچھو دی نہ خرچی گل تو خواہ نہیں دی کیا نا نہ مڑا پیسے وہ کیلے پوچھو دی پوچھو دریس و درجن گپ لگے رشتے ہوئے دریس و روپئے درجن یا خدا گورے خل پوری بار دریس و روپئے درجن یا خدا ہے پاک اور امیر شاہ پہ کرایہ بولو السلام علیکم امیر شاہ امرود پوچھو دی ہاں زر زر وایا امرود 300 روپئے او منا 250 او خٹکے تکه 150 هم شته 120 هم دا په څو دی دا په 120 دی دا په 150 دا په 150 دی او دا مالته په څو دا 250 روپۍ کینو یا خدای پاک السلام علیکم که پکوړې په څو دی کی کو 500 روپۍ کیلو دی یا سلام اوبس غانو کتون کو تاسو یې چې ویډیو کوي او مونږ ته ریټونه وخایې دا ریټونه اوس عمران ته خیری وکړو کو شاباش شریف او نواز شریف خنجر شریف ته او سرداری خنجر ته چاته وکړو خدای دې تبا کې دې څل مې خدای قر مونږ دا ګرانی او دې سسو وکړو دا واوره ده څل مې خدای تبا کې او که عمران خی خدای دې راولي حکومت په لاس او که نه نو خدای دې دغه یې جوړ الګ را دي خوشا ا د سپین خټکی پوڅو دي د سپین خټکی په 120 روپیه کیلو 120 او د اسرې باندې پوڅو دي اسرې باندې په درینیم سوا درینیم سوا اندوانه پوڅو دا اندوانه کیلو په 100 روپیه دا کیلو په 100 روپیه دا واغه باندې پوڅو دي هغه رانه باندې په درینیم سوا دي درینیم سوا دي او دا کینو کینو په 300 روپیه 300 روپیه دا هغه خټکی دا خټکی په 150 روپیه دا خټه په 200 دي دا خټه کته په 200 دي او امرود په سعودي امرود د پوټ والا په 250 دي او پنجاب والا په 200 دي پنجاب والا په 200 ژوند دی اوسې او دا خو نه وي نو د سسو کو دا خو دا وې زه شرمې کما کرانو کتون کو بس ریټ بیا وی دي دواړو نو پوتره د خالی را د خجوري وای وې دی خو ګورا خجوري وای 500 روپۍ کیلو خجورا هاي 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 لال پوری ریٹ رات کنا بول یار مسافر دی نی تیرا تو وایا لکتا تیرا تو وایا دمرود پسو دی دریس وا او دا غمانی دا ایرانای پاس سالور سو دا گولڈن سپینی جی دی درینیم سوا او کیلا پسو دا دریس وا درجن او اندوانا
Indoana să l-au dat chinu. 300. 300-a... Na, dacă e la 300-a, știa camarada? Am 300-a, Darjan. Darjan. Ciu chiuri? Ha? Era ce să-l încădea în mimi, oala, că pe 300-a e veșe. Și pe să-l încădea în mei pirogii, că pe 300-a, oala, că e la naulă, mă, ce pe să-l încădea în mei pirogii, că mă. Agranu Katunko, a da eu izat gol mama picaulo de ta hema no be video podezi bascoma. Agranu Katunko, la ca sanga ce mă chita, asta m-a vedit de pe MD, te uiam de pataki, MMD, nebaiali, sigur, de azi de YouTube channel de da, subscribe, au like, au share, că e zaka. A ce dita mă chi video, zma chidi, că da video, fa chidi, nu zarur da, subscribe, că e like, că e share, că e. Au beci, cum de, nu ce altă uchidi, beci, chidoma, nu sabala, peste chidi, او یا ایدای تخیجی اگه تلک لیت خیجی نو میرا بانیو که کزما دا ویڈیو تاسو گو رای دا سرپ لکل چی دی دا سر تاکی دی پتاکی ایم ایم دی این ای بایالی زدما دا ویٹوب چینل دی میرا بانیو که چی دا که سبسکرائب لائک ای او شیر ای که کمنٹ را تا ضرور کوئی چی زد تا ویڈیو کوم او کنا تا چی نکوئی نو زبیم نکوم لکا سنگ می چی مخی نکوئی دیرا منانا مومن دی جنسی میں منڈی میں عبدالجبار سلام علیکم